اسما هغه د سلويخ ورځو ماشومه ده چې د فاریاب ولایت په یو خونړۍ پیښه کې یې دواړه پښې پرې شوې او اوس د شبرغان ښار افغان ترک روغتون کې بستره ده. غبرګونې خور، پلار، مور، کاکا او مشره خور یې هم په یو خونړۍ پیښه کې ووژل شول. نامعلومو وسلوالو تیره یک شنبه د فاریاب ولایت اندخوی ولسوالۍ په اورګنجي سیمه کې د کوچنۍ اسما د کورنۍ 15 غړي ووژل. بله، اردو پوهش خطاس دواړه پښې یې پرې سوې دي. یوه یې د پیښې په سیمه کې پرې سوې ده او بله یې چې د نوموړي ژوند ورسره په خطر کې وو، موږ مجبور سو ورنه پرې یې کړو. اوس یې دواړه پښې پرې سوې خو ژوند یې ژغورل سوی. اسما بیر دی چې له خپل راتلونکي خبره وي، کله ژاړي او کله هم خاندي، خو د دې خپلوان وایي چې تل به د اسما ساتنه وکړي. پلار، مور، کاکا، خور، ورور او د اسما غبرګونې ووژل شول. په کورنۍ کې 8 نفر وو چې یوازې اسما او خور یې ټپیان شول. نور 6 تنه ووژل شول. تر اوسه د پیښې علت معلوم نه دی، خو هغه سیمه ټوله د وسلوالو طالبانو په لاس کې ده. د فاریاب د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي په تیر یو کال کې نږدې 90 ماشومان د جګړې قرباني شوي دي. د فاریاب ولایت چارواکي د دغې پیښې عاملین وسلوال طالبان ګڼي، خو طالبانو دغه ادعا رد کړې ده.